next slide چې کوم زمونږ دی هغه د بون ټیشو موږ دلته شروع کړو د بون کوم بیسیک کریکټریسټیک چې کوم دي په د نیکسټ سلایډ کې موږ اوس به هغه ډسکس کوو که ستاسو یاد چې موږ په تھرډ سیمسټر کې چې کوم دی نو ټیشو چپټر ټوټلی ویلی و په هغه دوران کې ما تاسو ته ویلي و چې زموږ سره 4 ټایپ ټیشو وي یو زموږ سره وي اپیتیلیل ټیشو یو زموږ سره وي کنیکټیو ټیشو یو زموږ سره وي نروس ټیشو او یو زموږ سره وي مسکولر ټیشو دا باقي چې کوم دي دا زموږ سره بلډ شو کارټلیج شو نو دا ټوټل بیا د کنیکټیو ټیشو زموږ سره چې کوم دی نو یو قسم د بچي دي ما تاسو ته ویلي چې زموږ سره ما تاسو له اگزامپل هم درکړی چې زموږ سره ټیشو چې کوم دی دا په خپله باندې یو نیکه دی او دا څلور زامن چې کوم دي نو هغه زموږ سره اپیتیلیل ټیشو ده د هغې نه علاوه کنیکټیو ټیشو ده د هغې نه علاوه چې کوم دی نو زموږ سره مسکولر ټیشو ده او نروس ټیشو ده muscular tissue characteristic nervous tissue characteristic او د epithelial tissue characteristic چې کوم دی نو هغه مونږ already په third chapter کې ویلو او ما تاسو ته ویلو چې کله مونږ bone chapter شروع کوو نو په هغې کې تاسو ته bone tissue characteristic بیانوم د کنیکټیو ټیشو زیاتره کنیکټیو ټیشو هم مونږ په third chapter کې ویلو په کنیکټیو ټیشو کې چې کوم دی نو مونږ که ستاسو یاد شي ډنس کنیکټیو ټیشو اریولر کوم چې لوز کنیکټیو ټیشوز دي د هغې نه علاوه فیټ اډیپوز ټیشو چې کوم زموږ سره بلډ شو کارټیلیج شو نو دا ټوټل مونږ په تھرډ چپټر کې چې کوم دی الریډي ډسکس کړی دی او اوس چې کوم دی نو مونږ سره چې کوم کریکټریسټیک پاتې شوي دي د کم ټیشو هغه زموږ سره پاتې شوي د بون نو اوس چونکې مونږ بون دلته ډسکس کوو نو مونږ به اوله کې د مین کریکټریسټیک هم وایو څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې زموږ سره بون چې کوم دی نو دا د ریجډ فارم دی د کنیکټیو ټیشو ریجډ مینز سخت زموږ سره چې کوم دی نو دا بون چې کوم دی نو دا په سخت حالت کې وي مطلب دا چې کوم دی نو ریجډ وي سخت وي دومره په اعلی سانه باندې چې کوم دی نو څنګه چې مسکولر ټیشو دا نروس ټیشو دا بلډ دی نو دا د هغې په شان نرم نه وي دا د هغې په شان لیکویډ هم نه وي دا چې کوم دی نو په سخت فارم کې وي په سالډ فارم کې وي نو د دې کریکټریسټیک په نور زه تاسو ته چې کوم دی نو اوس ورو بیانوم بون چې کوم دی نو دا زموږ سره په سټرانګ فارم کې وي په لیوینګ هارډ سټرانګ فارم کې وي دا چې کوم دی نو اصل کې په سکیلیټن جوړولو کې مدد ورکوي ما تاسو ته پروني لیکچر کې هم ویلو چې سکیلیټن زموږ سره چې کوم دی نو دا څلور شیزونه جوړېږي یو بونز وي یو کارټیلیج وي جوینټس وي او ټینډن دي نو ما خو تاسو ته ویلو چې موږ په دې چپټر کې صرف بون چیړو نو دې وجې نه چې کوم دی نو زموږ سره سکیلیټن چې کوم دی نو دا مینلی جوړ شوی د څه شي نه دی د بونز نه دی په دې کې چې کوم دی نو ما تاسو ته ویلو چې زموږ سره ټیشو مثال چې کوم دی نو دا یو قسم د پیرنۍ دی په پیرنۍ کې چې کوم دی نو یو میټرکس وي مطلب په خپله دا پیرني وي که فرض که په دې پیرنۍ کې چې کوم دی نو موږ میچې واچو د دې میچو مثال چې کوم دی دا د فایبرز دي هغه فایبرز هم ما تاسو ته ویلو الاسټیک فایبرز وي کولیجن فایبرز وي او سیلز چې کوم دی نو دا سیل پکې زموږ سره د ډرای فروټو په شان وي لکه فرض که موږ پکې مونګفلي وراچو یا وسکي وراچو یا چې کوم دی بادام ورواچو نو دا سیلز مثال پکې دغه شان وي نو دا ګراوند سبسټنس یا دا میټرکس چې کوم نو دا په خپله باندې دا ټوټل ایریا کور کوي او په دې کې بیا چې کوم دی نو دا کولیجن فایبرز او دا سیلز ډسپرس پراته وي میټرکس چې کوم دی د بون کم میټرکس چې کوم دی نو هغه مینلی 30 نه والا 35% پورې چې کوم دی دا د ارګینیک سبسټنس نه جوړ وي د ارګینیک سبسټنس نه علاوه چې کوم دی نو په دې کې ګلایکوپروټین هم شامل وي کم ګلایکوپروټین مطلب پروټین پلس کولیجنز چې کم دي د دې نه علاوه چې کوم دی نو زموږ سره دا میټرکس کوم د بون دا میټرکس جوړېږي نو دا د ان ارګینیک سبسټنس نه هم جوړېږي په دې کې کیلشیم وي فاسفیټ وي کاربونیټ سوډیم میګنیشیم پوټاشیم کلورین او سایټریټ پکې هم موجود وي او دریم چې کوم د دې کامپوننټ دی مین هغه وي سیل نو دلته بیا چې کوم دی نو زموږ سره هغه اگزامپل په دې سلایډ باندې چې کوم دی نو هغه پوره رسي کم چې ما تاسو ته مخکې ویډیو د پیرنۍ د سویټ ډش هغه چې په یو سویټ ډش کې چې کوم دی نو فرض کړه تو میچې واچي دغه میچې چې کوم دی نو دا زموږ سره فایبرز دي د هغې نه علاوه چې کوم دی نو دا سیلز چې کوم دی نو دا زموږ سره یو قسم د ډرای فروټس دي او میټرکس چې کوم دا هر څه په دې میټرکس کې راغونډ شوي وي نو نارملي که فرض کړه ستاسو نه تپوس وشي چې بون د څه څه نه جوړ شوی د بون کمپوزیشن څه دی نو تاسو به ورته جواب ورکوئ چې 30 نه 35% پورې چې کوم دی نو دا ارګینیک سبسټنس دی ارګینیک سبسټنس پلس
ګلایکوپروټین دي. دویم چې کوم د دې کمپوزیشن دی، د دې په کمپوزیشن کې چې کوم دویمه حصه ده هغه د ان ارګینیک سبسټنس کوم چې 65 نه والا 70% پورې ده. هغه زموږ سره کیلشیم دی، فاسفیټ، کاربونیټ، سوډیم، میګنیشیم، پوټاشیم، کلورین او سایټریټ دي. او دریم کوم حصه چې په دې کې ده نو هغه زموږ سره سیل دی. هغه سیل به موږ مخکې ډسکس کوو، کوم چې زموږ سره اوسټیوبلاست دي، اوسټیوکلاست دي او اوسټیوسایټس دي. نو هغه به اوس موږ مخکې بیا ډسکرایب کوو. مونږ چې تاسو دا بون وینئ نو په دې بون کې تاسو ته دلته ټوټل حصې ښکاري. پرون ما تاسو ته ویلو چې د بون فنکشن څه دي، نو په هغې کې ما تاسو ته ویلي چې دا خو یو سپورټ ورکوي، دویم دا پروټیکشن کوي، دریم چې کوم دی نو دا موومنټ کې مدد ورکوي، څلورم چې کوم دی هغه چې کوم دی نو زموږ سره کیلشیم او د فیټس چې کوم دي د هغې سټوریج کوي. او پنځم چې کوم ما تاسو ته ویلي چې هغه د بلډ کم سیلز چې کوم دي نو هغې پروډکشن کوي، مطلب د هغې دپاره کارخانه ده. او کلیات چې ما تاسو ته ویلي چې زموږ سره په بون کې په منځ کې یو خالي ځای وي او په هغې کې سافټ ټیشو پرته وي، کم ته چې ویلی کېږي بون میرو، په پښتو کې ورته موږ نلی وایو، کم چې تاسو ته په دې ځای کې ښکاري. نو دا نلی چې کوم دی دې زموږ سره د بلډ سیلز د آر بي سی، ډبلیو بي سی او د پلیټلیټس پروډکشن کوي. نو دا بون کو تاسو وینئ نو دا زموږ سره مینلی په دریو حصو باندې دا دریو حصو نه جوړ شوی دی. یو زموږ سره چې کوم دی نو کمپیکټ بون وي، کوم چې دا بهرنی حصه تاسو ته ښکاري. دا زموږ سره هوموجینس وي، هوموجینس مطلب دا ډینس وي، ریګولر وي، په دې کې خالي سپیس نه وي، دا د یو بل سره لګېدلی وي، په دې کې سپیس تاسو ته نه میلاوي. دویمه حصه چې کومه ده، کوم په دې کمپیکټ بون پسې تاسو ته دا دویمه حصه دلته ښکاري، نو دا چې کوم دی نو دا زموږ سره سپونجي بون ده. دې ته سپونجي بون د دې وجې نه ویل کېږي چې دا تقریبا د سپنج په شان جوړ وي. کو تاسو وینئ دا نیډل لایک سټرکچرز دي او د دې په منځ کې تاسو ته ګیپ ښکاري. نو دغه شان په دې سپنج کې وي، په دې سپونج کې چې کوم دی نو په منځ کې تاسو ته ګیپ ښکاري. هغه ګیپ چې کوم دی نو په هغې کې اوبه چې کوم دی نو جذب کېږي. دغه شان چې کوم دی نو دلته هم زموږ سره د سپونج لایک سټرکچر دی او دلته پکې زموږ سره چې کوم دی نو واړه واړه فورامینز وي، واړه واړه سوري وي، د کوم په ذریعه باندې چې دا بلډ ویسلز شو، د هغې نه علاوه نروز شو، د هغې نه علاوه چې کوم زموږ سره وین دي نو هغه زموږ سره د دې په ذریعه باندې انټرنل ایریا ته یا د بون میرو ته چې کوم دی نو رسي. نیکسٹ سلایډ چې کوم دی، په دې نیکسٹ سلایډ کې تاسو چې کوم دی نو موږ په تېر شوي سلایډ کې موږ جنرالي د دې کریکټرسټیک وویل چې مطلب دا کنیکټیو ټیشو یو فارم دی او کنیکټیو ټیشو کې چې کوم دی نو تاسو یاد شي موږ ویلي بلډ هم پکې ویلی نو بلډ تاسو ته یاد شي هغه په لیکوډ فارم کې و. د هغې نه علاوه کارټیلیج هم ویلی نو کارټیلیج کو تاسو ته یاد دي نو هغه سیمی ریجډ فارم و، مطلب سخت نه و، په هغې کې لچک و، الاسټیسیټي وه. خو دلته چې کوم دا بون مونږ ووینو، دا بون چې کوم دی دا زموږ سره ریجډ فارم دی، د کنیکټیو ټیشو مطلب په سخت فارم کې دی. دا چې کوم دی نو په خپله باندې لیوینګ سیلز نه جوړ دی، په خپله باندې لیوینګ ارګانیزم دی، خو جوړ شوی زیاتر چې کوم دی دا نان لیوینګ ارګانیزم نه یا د ان ارګانیک سبسټنس نه دی، مثلا د کیلشیم یا د فاسفیټ نه جوړ شوی دی. دا په خپله دې کمپوزیشن کې چې کوم شامل دي نو هغه 30-35% ګلایکوپروټین او ارګانیک سبسټنس دي، 65 نه والا 70% پورې چې کوم دی هغه ان ارګانیک سبسټنس دي. او ورسره پکې دغه شان چې کوم دي دا سیلز چې کوم دي اوسټیوکلاست، اوسټیوبلاست او اوسټیوسایټس چې کوم دي دا په دې کې ډسپرس پراته وي. زموږ سره چې کوم اوسټیوسایټ سیلز دي، کوم اوسټیوسایټ سیلز دي زموږ سره، کوم اوسټیوسایټ سیلز چې کوم دي دا زموږ سره اصل کې میچور بون سیلز وي او دا چې کوم دی نو زموږ سره ریسپانسیبل وي د بون دوباره د مینټیننس کولو، مطلب د دې بون سیل واپس جوړولو. اوس په دې نیکسٹ سلایډ کې به زه تاسو ته چې کوم دی نو د لږ ایکسپلینیشن کوم.